تاسو نن زمونږ مایکروسافټ ورډ کې درس دی هغې ته مونږ ویلی شو آبجیکټ یو سیګنیچر دی یو آبجیکټ دی دروازه لږ پورې کړه د آبجیکټ د مطلب دا دی کله چې تاسو په دې ورډ پروګرام کې بل پروګرام خلاصول غواړئ د لینک په شکل باندې د دې لپاره موږ د آبجیکټ نه استفاده کوو آبجیکټ کې دوه قسمه پروګرامونه موږ خلاصولی شو یو هغه چې بالکل مخکې موږ سیف کړي نه او نوي خلاصول غواړو او یو هغه پروګرامونه چې هغه موږ سره په دې کې مخکې نه ما سره په کمپیوټر کې سیف وي او زه غواړم چې هغه خلاص کړم د دې لپاره اصلا کې مونږ آبجیکټ یوز کوو لکه تاسو ګورئ دا بیټ میپ ایمیج یا مثال مایکروسافټ ایکسل یا نور پروګرامونه داسې ډېر شته دی چې هغه دلته خلاصېدی شي مایکروسافټ پاور پوینټ پریزنټیشن کله چې زه دې اوکې کړم نو ګورئ دې کې پاور پوینټ پروګرام ما سره خلاص شي خو دا د آبجیکټ په شکل باندې دی تصویر په شکل باندې دی که موږ فار ایگزامپل وګورو دا ټول اوس پاور پوینټ دی که زه راشم د دې دا سټایل بدلوم مثال ما ولیکل دې کې مایکروسافټ پاور پوینټ د هغې لپاره فار ایگزامپل لږ څه لیکنه کوم او د لیکنې نه علاوه راځم فار ایگزامپل ډیزاین ته د دې لپاره یو ډیزاین ورکوم یو سټایل تاسو دې نه ورکولی شي او بس دلته بهر ډبل کلیک کوي یا سنگل کلیک وکړئ نو اټومیټیکلی دی به ماته د ورډ په دې داخل کې د پاور پوینټ هغه سلایډ راکړي اوس که آینده کې بیا موږ په دې کې ایډیټینګ کوو نو زه به دې ډبل کلیک کوم ایډیټینګ نه بلکې ډبل کلیک چې وکړم نو ګوره دې فل سکرین ماته ښکاري وجه دا چې دا پاور پوینټ پروګرام دی او دا د پریزنټیشن دپاره استعمالیږي خو دلته د تصویر په شکل ما راوړی ضرورت په وخت کې زه پرې ډبل کلیک کولی شم داسې ایکسل هم راوړی شو نور پروګرامونه هم راوړی شو او پرنټیبل ایډیټ کولی شو که نه که دې کې تغیرات راوستل غواړو رایټ کلیک دا پاور پوینټ پروګرام دی ما سره د پریزنټیشن په شکل راځي نور پروګرامونه که زه راوړم آبجیکټ په شکل باندې لکه سی فار ایگزامپل ایکسل نو ایکسل پروګرام خو دلته راشي په دې کې مثال موږ لیکنه وکړه نیم مې ولیکلو مثال پوسټ سیلري دا شان سیلري مثال ایکسپیرینس همداسې نور څه معلومات که تاسو لیکئ هغه لیکلی شي یا مثال بونس ټوټل ریمارک دلته راسي د دې ډیزاین برابر کوي لکه لږ به دا سټایلش کو سینټر ته به راوړو او د هغې نه وروسته لږ مطلب دا اندازه لږ زیاته کوي که آینده کې مثال دلته لیست ما سره وي لکه حالت یونس فار ایگزامپل یونس زلمه زاهد که پوسټ مونږ ولیکو مثال ایډمین شو همداشان فاینانس کلرک کوک سیلري تاسو ولیکئ لکه دا د دو سیلریانو شو بونس هم تاسو مینشن کوئ دا د دو بونس دی ټوټل کې درېږم ایکول سم دا دواړه جمع کوم انټر او کنټرول ډي سره دا ریپیټ کوم نو که تاسو بهر کلیک کړلو او د هغې نه وروسته راځئ دې کې وګورئ نو دا د مایکروسافټ ایکسل یو فایل دی تغیرات پکې راولي ډبل کلیک څه تغیرات راوستل غواړي مثال دې ته بارډر هم ورته ولګو یا مثال د لیکنه سینټر پوزیشن کې راوړو نو بهر کلیک کې تاسو بیا هغه تغیرات په دې کې سیو کېږي نو د بل پروګرام استعمال په ورډ پروګرام کې
د داسې مسلې دپاره به آبجکټ ته راځئ کیدای شي یو فایل مخکې نه موږ په دې کمپیوټر کې سیف کړی نو هغې دپاره به زه د کریټ فرام فایل باندې کلیک کوم بیا به راځم براوز باندې به کلیک کوم د براوز نه وروسته به راشم دې کې به ډسکټاپ باندې وګورم کوم یو فایل راوستل غواړئ مثال دا فایل دی نو په دې کې چې کومه لیکنه ما سره هغه لیکنه زه راوړی شم وی لینک جوړی ورسره او یا د آیکن په شکل زه نه ډایرکټ به دې ښکاره شي نو تاسو ګورئ د ایکسل پروګرام هغه لیکنې اټومیټیکلی د شیټ نه دلته راوړه که په دې کې تاسو تغیرات راوړئ ډبل کلیک وکړئ راوړی شئ تاسو ګورئ ډبل کلیک ما وکړلو په دې کې مثال کلرایز یا مثال نور وغیرہ بهر کلیک کړو دی بیا ما هغه شکل باندې راځي دا هم ضروري دی کېدای شي یو نیم ځای کې ضرورت پیدا شي نو د داسې مسلې دپاره بیا تاسو دا آبجکټ نه استفاده کوئ یوه تر ټولو زیاته مهمه خبره ده هغې ته ویل کېږي ټیکسټ فرام فایل په دې ورډ پروګرام کې یاد ساتي یو کتاب چې کله پرنټ کوو دا رنګه نشو پرنټ کولی یعنې کلرایز یې نشو پرنټ کولی یو رنګونه داسې لکه مثال د ټیکسټ یا د آبجکټ یا د تصویر هغه پرنټ کېږي خو که دا ټوله ورکه کلر ولې لکه ډیزاین کې یو پیچ کلر زه رالم مثال دا کلر شو نو دا کلر دی او دې کې ما لیکلي مثال وکړله کمپیوټر انټروډکشن او آینده کې غواړم چې دا پرنټ کړم نو دا په ورډ کې ډایرکټ زه رنګه پرنټ کولی نه شم مثال دا یو کتاب تاسو وګورئ که زه پرنټ آوټ باندې کلیک کوم نو ګوره دې به ساده پرنټ کړي او ما ته پکار داسې چې دا باید رنګه پرنټ شي نو د دې لپاره به څه کوئ د دې لپاره به دا کتاب یو ځل تاسو پی ډي ایف کې سیو کوئ پی ډي ایف موږ سره یو سافټویر دی لکه څنګه چې ورډ پروګرام دی خو هغه داسې دی چې هغې کې ایډیټینګ نه کېږي صرف لوستل یې موږ کولی شو بل پی ډي ایف فایده موږ سره دی لکه دا فانټ دی که نه دا ورډ چې موږ انتخاب کړی کېدای شي تاسو دا پاکستان بل ځای کې پرنټ کوئ نو که د دې ځای نه دا پلش کې موږ والو هلته اخلاص کړو کېدای شي د هغو په دې کمپیوټر کې دا فانټس نه وي نو بیا دا فانټس تغیرېږي او دې کې فرق راځي نو پی ډي ایف کې داسې چې هغې کې په خپل حالت باندې پاتې کېږي نو دې د وجې نه فایل ته راځو او په دې ایکسپورټ کې دا پی ډي ایف ته کنورټ کوو کله چې تاسو دا پی ډي ایف ته کنورټ کړو ډیسکټاپ باندې به سیف کړم او بیا د هغې نه وروسته به دا وګورو دی اوپن به کړو دا نه کې به اوپن ما سره د پی ډي ایف سافټویر شته دی نو که تاسو سره فار ایگزامپل نه وي نو بیا ګوره دی اوپن کېږي هم نه پی ډي ایف سافټویر ضروري دی چې هغه تاسو رنګ کوي ویې ګورئ ګوره دا ما سره د پی ډي ایف سافټویر دی دې کې ایډیټینګ نه کېږي ښه دې کې ایډیټینګ موږ نه شو کولی نو ګورئ تاسو په دې کې دا ورډ فایل پرنټ کوئ اوس نو آینده کې چې مثال زه دا پرنټ کوم نو دا رنګه پرنټ کولی شم یعنې ساده نه رنګه پرنټ کولی شم نو همدغه مطلب دی زما چې یو ورقه باید رنګه څنګه پرنټ شي زه چې کله دا پرنټ کوم نو دا به رنګه ورقه وي که زه تاسو ته وښیم بل یو سافټویر کې دا سافټویر دی زه رایټ کلیک کوم په دې باندې اوپن ویت دې کې وګورئ دا به رنګه شکل کې راځي موږ سره دا وګورئ که آینده کې مثال په دې پرنټ باندې زه کلیک کوم دلته یې ورقه هم څنګه کې ښیي دا ورقه ده ما سره که نه د دې لپاره دلته سیټینګ وغیره مې بي چینج شوي نو دیس کې به تاسو پرنټر انتخابوئ پرنټر ضروري دی چار یو پرنټر انتخاب کړئ نو آینده کې چې کله دا ورقه ته پرنټ کړي او ورقه به مې انتخابوئ مثال یا 4 یا 3 کومه ورقه
نو دا ورکه بس رنګه پرنټ کیږي دا بس ساده نه پرنټ کیږي نو دا قسم پرنټینګ بیا په دې ورډ کې نه کېدو نو دې د وجې نه دا پی ډي ایف ته یو ځل بند کنورټ کوو اوس پی ډي ایف کې لیکنه د غواړي چې ورډ ته راولي ځکه هغې کې خو تغیرات نشو راوستی نو د تغیراتو د راوستلو دپاره به انسرټ کې د آپشن استعمالوئ د ټیکسټ فرام فایل باندې به موږ کلیک کړو او د هغې نه وروسته به ډیسکټاپ ته راشو په دې کې به تاسو د کمپیوټر انټروډکشن دا به انسرټ دا اوکې لږ ټایم موږ نه نیسي خو دا هغه لیکنه ورډ نه بیرته پی ډي ایف نه بیرته ورډ ته اړوي خو یو مشکل دی که پښتو لیکنه تاسو کنورټ کوئ نو هغه نشي وکړئ هغې کې هغې لپاره به یو سافټویر استعمالیږي هغې په واسطه باندې کوی شو خو دې د لارې نشو کولی چې تاسو پښتو لیکنه کنورټ ټو ورډ کړئ نو دې لپاره به لږ ټایم دې موږ نه نیسي ځکه چې هغه ټول لیکنه بېرته دې فارم ته وړي نو دا به راشي نو په دې کې چې بیا ته څه تغیرات راوستل غواړې هغه تغیرات راوړه نو ورډ نه لیکنه پی ډي ایف نه لیکنه ورډ ته اړول بېرته هغې لپاره به څه استعمالو ټیکسټ فرام فایل एडिट बने कि कन्वर्ट टू पीडीएफ की भी की कन्वर्ट टू वर्ड है देखेश आओ ना पीडीएफ नहीं इंस्टॉल पीडीएफ था कुछ भी पीडीएफ सॉफ्टवेयर इंस्टॉल की भी पक्के करते हैं विंडोज 8 के पीडीएफ सॉफ्टवेयर इंस्टॉल होलो जरूरत से कनिष्ठा چې کې آلریډي خپل مشته مخکې انسټال وکړي او د وینډوز 8 وغیرہ کې به خامخا ته انسټال به په انسرټ کې یو خبره ده اکویشن او سمبول دا اکویشن خو د ریاضي فارمولې دي معادلې نو ما ته کوم ماډل معادله دی په کار نو ما غواړم لکه دا قسم معادلې په دې کې خپل جوړول دا لږ سخت دي نو د دې د وجې نه دې تیارې معادلې موږ ته راکړې دي نو هره معادله چې ستا خوښ یې هغه راواله خو په دې کې خو ټولې معادلې شته دی نه نو که ته د خپلې خوښې معادله جوړول غواړې نو هغې لپاره به انسرټ نیو اکویشن باندې کلیک ما ته وایي ټایپ اکویشن هیر په دې کې به تاسې هغه اکویشن وګورئ مثال دلته موږ ته د دې اکویشن ټولز راکړي ډیزاین لکه څونه علامې چې ستاسو وګورئ دلته شته یا فریکشن وګورئ یا سکرپټ وګورئ انټیګرال لارج اپریټرز نو دا امټي خالی دی درکې درته لکه ضرورت مطابق دی وي کوم یو ته ضرورت پلاري منځ کې بیا غره خپل خوښه مطابق لیکنه کا نو دا تیار مونږ سره وی او دی کې به تاسو دا استعمالوي خدا د انجینیرینګ لپاره یا ریاضیاتو لپاره مونږ ډېر یوز اوس کې یو فارموله مونږ خپل جوړ کړو یا معادله لکه دا زه غواړم چې دا سیف کوم چنده کې به جوړولو نه خلاص یم نو هغې لپاره به انسرټ ته راځم او اکویشن کې به لاندې آپشن باندې کلیک سیف سلیکشن ټو اکویشن ګیلري دې د ورکم فار ایگزامپل مای کسٹم اکویشن دا اوکې اوس کاینده کې دا نه نو عرض کې چې تاسو ودرېږئ اخره کې ستاسو هغه کسټم اکویشن شته نو دا اکویشن دی چې مونږ یې راوړو او دا سمبول بیا هماغه
یوز کېږي لکه مثال کېدای شي ته دا استعمال کړي یا فار ایگزامپل دا یو سمبول شکلونه دي د دې لپاره شارکټ هم جوړولی شو اکثر دې کتابونو کې مختلف شکلونه استعمال شوي دي نو هغې لپاره بیا دا استعمال کړي دلته وګوره دې کې به خامخا وي یا مثال دې کې که دې کې نه وي مثال د دې په بل سټایل کې وي د هغې به په بل سټایل کې نو که ته مثال یو دغه ډېر استعمالي د هغې لپاره شارکټ جوړ لکه الټ اچ نو بس الټ اچ چې دی دا د دې شارکټ شو دې سره به نو هر یو سمبول سره شارکټ کریټ کوی شي او ځینو سره خپله یم ګوره ځینو سره مخکې نه یي چې کوم یو سره نو پته نه لګېږي چې هر یو سره یي هغې ته یو مور کوی چې کوم سره نه یي هغې ته لکه ګورې دا ټي ایم ټریډ مارک هغه دغه لپاره چې استعمالېږي بزنس لپاره دې سره ګوره تیار شته مثال کاپي رجسټریشن دا تیار شته لایې تناهي دا علامې که ضرورت ټولو مونږ یې دې ځنه استعمالولی شو دا زمونږ په انزلټ کې دا آپشن یو خبره په دې کې پاتې شو هغې ته سیګنیچر وایي سیګنیچر مونږ سره دوه قسمه دي ډیجیټل سیګنیچر هغه دي چې هغه کمپیوټرایز ساین دا هم پر پریکټیکل استعمالولی نه شو د دې استعمال داسې کېږي لکه څنګه چې په دې ځینو ځایونو کې بایومیټریک مونږ دا بایومیټریک ګوره مونږ چې ګوته لګورو هغه کمپیوټرایز لګېږي که نه دغه شانه دغه ساین چې دی دا هم یو کمپیوټرایز ساین دی خو دا ساین مونږ نشو کولی دلته استعمال کړو ګوره که دې ته یو سکیم دی نو ایډ سیګنیچر سروسز ته به ځي او د دې لپاره څه ډیوایسز پکار دي څه سافټویر یې پکار دي بیا یې وروسته کولی شو مونږ یو کمپیوټرایز ساین په دې ورکوو او دا اکثر په دې غټو غټو بزنس سیستم کې دا کېدی شي لکه یو غټ تجار دی هغه دلته نشته دی بل ځای په ورکه باندې ساین کوي نو هغې مسایلو دپاره دا استعمالېږي خو د دې لپاره چې څه ضرورتونه دي هغه باید ټول مونږ سره وي خو دا یاد ساتي چې د بایومیټریک په شان دي دا ساین دی لنډ دا کمپیوټرایز ساین دی یو دی ما ته ووایي که ته چې د مثال یو څه لیکنه شوي او د دې لپاره ته سټینډ میل ورکوې نو ورکړه ورته نو ساین دلته آپشن ما ته راکړی دی خو دا ساین نه دی څوک ساین کې مثال خالد مینیجر د کمپنۍ څوک دی علي ایمیل ایډرس د هغه شی دی مثال خالد دلته موږ لیکو khalid@gmail.com دا آپشن یې بیا په هماغه وخت کې استعمالېږي چې کله دا ساین کېږي اوس پیدا نشته مونږ ته اوس هسې یو کراس غوندې راکړي کله چې بیا په دې باندې ډبل کلیک کړو بفور یو کین ایډ سیګنیچر یو مسټ هاف د ډاکومنټ ان فارمیټ د سپورټ ډیجیټل سیګنیچر نو دا مونږ نشو کولی مطلب چې داسې یوز کړو لکه څنګه چې پکار د دې لپاره هغه کوم خبرې چې تاسو ته ما وکړې هغه ټولې ضروري دي چې هغه باید څنګه شي موږ سره هغه باید استعمال شي نو سمپل کراس ته ضرورت هم نشته چې تاسو راوړئ صحیح ده که نه او عام هغه سروسز که تاسو چېرته ولیده او ونو هغه به صرف د چا کار هغه په ورک کې د دې کار نو دا اصلا موږ سره د انزلټ اخرنی درس و چې هغه د څه په نامه یادېدو سمبولو بس پوه شو که نه راځو همدې کې ډیزاین ته راځو ډایرکټ په ډیزاین کې دونه خاص خبرې نشته اول دا دي که موږ د لیکنې لپاره یو سټایل ورکړو نو ما ته ووایي ته کولی شې سټایل ورکړې
لکه مایکروسافټ ورډ لیکنه ده، زه غواړم د دې لپاره یو خاص ډیزاین ورکړم، نو تیمز دي دا د ټکس هغه شکل بدلوي خلاص. دا ډیزاین ټولې خبرې تکراري دي. وګوره ما ته کوم یو سټایل ستا په کار لري، که چېرته د انټرنیټ نه دی نوي دغه راخیستي دې باندې کلیک کړئ نه مطلب سټایل به ته ختمېږي. براوز فور تیمز مثال په ډیسکټاپ باندې بل ځای کې تاسو سره تیمز هغه هم راخیستی شي، یا یو تیمز ستاسو خوښ شو غواړئ چې هغه په خپل نوم باندې سیو کړي، نو سیو کرنټ تیم باندې به کلیک کو، مای کسټم تیمز په نام مې دا سیو. کاینده کې د څوک دا سټایل بدل کی نو زما په نوم باندې تیار تیم شته مای کسټم تیم، په دې کلیک کوه هغه خپل تیمز به ستا راځي. نو دې خوا بیا دا ډاکومنټ فارمیټینګ هم هماغه خبره ده، ډاکومنټ فارمیټینګ هم هماغه خبره ده. لکه تاسو مایکروسافټ ورډ ولیکئ او د هغې لپاره بیا تاسو یو څو پاراګراف لیکنه وکړئ. په تېره بیا چې دې ته موږ آل کنټرول 1 سره هیډینګ 1 فارمیټ ورکړو، نو کله چې زه د ډیزاین ته راځم دي هر یو بیا خپله سټایل لري. هسې یو سټایل دی، سټایل لپاره موږ استعمالوو، دا سټایل استعمالوي دا استعمالوي، کوم یو ډیزاین استعمالول غواړئ. او که چېرته مثال یو سټایل استعمال کړي او ته وایې نه دا ختم کا، نو ریسیټ ټو دی ډیفالټ سټایل باندې کلیک کړئ به ختم شي. یعنې یو سټایل مې یوز کړو دلته زه غواړم دا ختم کړو، نو په دې کلیک کړو. او سیف از ا نیو سټایل نه مطلب دا دی که یو سټایل مې خوښ شي نو دا په خپل نوم باندې سیف کولو لپاره په دې کلیک کړو. نیو سټایل ستاسو په نوم بدلته یو سټایل سیف شوی، نیو سټایل دا دی. یعنی که بل څوک دا سټایل استعمال کړي نو تا هغه خپل سټایل استعمال کړي. دا خو ما هغه زړې خبرې دي کې څه شته دی. دا کلرز ګوره دلته کار نه کوي موږ سره کنه. دا هغه وخت کې استعمالولی شو کله چې موږ ورقې ته کلر ورکړو، نو دا کلر به دې کې تاسو چینج کولی را چینج کولی شي. خیر مشته کنه. که زه مثال کسټمایز کلر باندې کلیک کوم نو ګوره یو نه زیات کلرونه سره یو ځای کېږي به یو کلر جوړوي. نو ما سره دلته مختلف کلرونه دي، لکه مثال ریډ وغیره وغیره کلرونه ما سره شته. any کلر چې زمونږ په کار یې هغه والی ما یې کلر په نامه سیف. نو ستاسو خپل کلر هم دې کې شته، ما یې کلر هغې کې دونه تغییر نه دی راغلی، او تیار مخکیني کلرونه هم شته موږ سره. مخکینی استعمال یې که نه ما یې کلر استعمال چې هر یو کلر ستاسو خوښ وي هماغه یوز کړئ. دا کلرز دي. همدغه شان دا خبرې بیا ریپیټ کړې ده، لکه فانډس کوم ماډل فانډس پکار دي د لیکنې. که دا دې نه وي خو خپل جوړ کړه، ورته راشي د پښتو لپاره هم جوړ کړه، انګلیسي لپاره. کله چې په سر کې هیډینګ وي نو هغې لپاره به دا سټایل ورکړي دا، او چې هیډینګ نه وي نو هغې لپاره به مثال دا سټایل ورکړي. دا به کسټم پور په نامه سیف. یعنې ګورئ که تاسو بل سټایل استعمال کړي نو کسټم پور سټایل شته که نه، دا ستاسو خپل سټایل. په دې کې پاراګراف سپیسینګ دي، لکه نو سپیس پاراګراف، کمپیکټ او ټایډ اوپن، دا سټایل دی، مطلب دونه خاص نه یوز کېږي. دا مخکې ما ویلي مو کسټم پاراګراف سپیسینګ باندې چې کلیک کړو افټر کې به یې څونه سپیس مونږ غواړو 8 پوینټ. که دا زیات کړو پاراګراف سپیس زیاتېږي. خو یاد مې شي پر هوم کې مې ویلي وو که نه افټر کې څونه لیکو 8. نو دیس کې به تاسو 8 ساتئ او د ډیزاین کې ورته زیاتوالی کموالی ضرورت نشي.
افیکټ دا په دې ابجیکټ کې استعمالېږي. لکه تاسو یو شیپ راوالئ او د شیپ دپاره مثال مونږ وایو چې یو افیکټ پکار دی، ډیزاین ته راشي. دا مختلف شکلونه دي. دا ډېر ضروري نه دي ځکه یو نیم ځای کې کېدای شي استعمال شي د سټایل دپاره. داسې تاسو یو ډیزاین استعمال کړئ. فار ایگزامپل دا ډیزاین مې استعمال کړئ، سلیکټ کوم دا ډیزاین استعمال کړئ. زم په هر ورقه کې باید همداسې ډیزاین، په هر ډاکومنټ کې باید همداسې ډیزاین. نو سیټ از ډیفالټ باندې کلیک کړئ او دا یس نوی پیج ته لاړ شئ. تاسو ولیکئ مثال مایکروسافټ ایکسل او د هغې ریلیټډ څه لیکنه وکړئ. کوم ډول سټایل دې د هیډینګ ورکه بالکل به هماغه سټایل وایي. وجه دا و چې موږ دلته په دې ډیزاین کې څه باندې کلیک کړو، سیټ از ډیفالټ. نو دا لفظ خو چل ذکر راځي، د مقصد دی چې یو کار ته اپلای کړو، دا په هر ځای کې همداسې پکاري، د هغې لپاره د دې نه استفاده کوو. اصلا خبره په دې کې د واټر مارک ده. دا خبرې خو مخکینۍ ټولې وي. واټر مارک دې ته وایي چې د دې ورقې شاته یې لیکنه یا تصویر موږ راوړو، نو هغې دپاره واټر مارک استعمالېږي. او بیا دې کې کسټم واټر مارک، دا خو ډو ناټ کاپي مثال، دا خو تیارې لیکنې دي. خپله لیکنه به څنګه راوړي؟ کسټم واټر مارک ته به راځو او دیس کې به زه ورته ولیکم ډو ناټ کاپي نه زیکس ضیا انسټیټیوټ آف کمپیوټر ساینس. اپلای باندې به کلیک کو، دی به دا لیکنه راکړي. کوم یو سټایل دی پکار دی؟ دا این سټایل. سیمی ټرانسپیرنٹ ټیک مارک آپ کنو لږ به تیز ښکاري، که دا لګېدلی بیا به لږ تت ښکاري. او کلر به یې څنګه وي؟ مثال دا هریزنټل راشي، نه هریزنټل دې نه راشي. دوی د لیکنې سره څه کار نشته. که زه ولیکم واټ از کمپیوټر او د هغې مطابق زه لیکنې کوم، نو هېڅ کار د دې لیکنې سره نه لري. او په هره ورقه کې به دې راځي. نو ګورې دا لیکنه د تاسو راوستل غواړي. که د دې په ځای باندې موږ تصویر راولو او یا دا لیکنه سیو کول غواړو، ځکه دا لیکنه بیا نشم کولی، نو هیډر کې به ډبل کلیک کوئ، کنټرول ای به ووایئ، ډیزاین ته به راشي. واټر مارک کې به تاسو سیو سلیکشن ټو واټر مارک لري. زه لیکم زیکس. پیدا دا ده ګوره چې آینده کې کله بل ډاکومنټ کې زیکس لیکنې ته ضرورت شي، نو بیا یې مه لیکئ، راشي اخره کې شته کندیزي. د دې په ځای باندې تصویر هم راوړی شو. کسټم واټر مارک ته راځم، پکچر سلیکټ پکچر ورک اپلای کلیک اپلای. که تیز پکاري دا ټیک مارک آپ که تیز وخت کاري، خو دا څوک تیز راولي نه. بیا د سایز مطابق آټو ساده ده. که دا آټو نه زیات و کم والي، نو کېدای شي هغه بیا سایز ډېر غټ شي. دا به څنګه ساتو موږ؟ آټو مطلب د ورقې سره برابر. نو دا شو. کله تصویر هم سیو کوو هماغه طریقه به وکړئ او را به شو ډیزاین ته. واټر مارک کې به کسټم واټر مارک باندې کلیک کړم، نو هغه باندې سیو سلیکشن واټر مارک باندې به کلیک کړم، پکچر به ولیکم. نو اوس که آینده کې موږ په بل پیج کې تصویر ته ضرورت وي، واټر مارک کې به څه باندې کلیک کوم؟ دا به یوز کوی شو. ډیلیټ واټر مارک دې ته وایي چې ختم یې. نو واټر مارک هغې مقصد دپاره یوز کېږي. او کلر باندې خو پوه شوې که نه چې ورقه کې یو کلر راولو. دلته پرنټیبل ګوره نه دی دا کلر، ښه دا پی ډي اف کې پرنټیبل. نو فل افیکټ باندې کلیک کرا شو. ګوره دونه زیات کلرونه چې استعمالوي، 2 کلرز استعمال کا. یو کلر فار ایگزامپل دا شانته راوله، بل دا راوله. چې کله زه دا وکړئ کوم هماغسې جوړېږي. دا کلرونه هم جوړولی شو. بیا د دې سټایل څنګه یو ډیګنال وي، دا سټایل کې دي.
ورکه هغه بیک ګراوند چینج کړي راشي ګوري هر یو سټایل چې تاسو وکړئ یا مثال ټیکسټر باندې کلیک کوم نو دیس کی دا ډیزاین ویزاین یا مثال دا دې نه پکار پیټرن راوالي جال غونتی او کدام نه راوالي خپل تصویر هم ګور راوړی شي شال راشي پکچر سلیکټ پکچر سرچ کولی هم شي مثال زه لیکم بیک ګراوند دا ونیټ کې ما سره تاسو کمپیوټر نه راوالي کوم ماډل بیک ګراوند راوالي مثال دا بیک ګراوند any background هر یو چې تاسو خوښ insert دا ما یونټ راوښت تاسو سره په کمپیوټر کې نه اوکې هغه بیک ګراوند بدل راځي ورکه دغه دا وړلو د پاسه پیلیکنه کوه کنه دا هم ګوره پرنټیبل دی او په شرط دی چې په چی کې پرنټ کو دا پیډی دی او کله باډر تاسو ته شي درته ویلې مو کنه مونږ ویلو چې پیج باډر او ټیکس باډر دا موږ درته ویلو چې بیا راځي او بیا درته نه وایي تاسو پرې هم کې یاد شي چې ما دا باډر ویلی و نو د دې او د هغې فرق شته نو د دې لپاره به تاسو د هغې لرنینګ وګورئ بیا به کې چې تاسو دا باډر پکاري او کار یو باډر مو پکاري هغه راوستی شي صحیح ده نو دلته ډیزاین کې ځینې خبرې تکراري وي دا واټرمارک خبره په دې کې لږ نوې دا پیچ کړل نو نیکسټ کلاس کې به انشاءالله بیا په چی باندې خبرې زه تاسو ته کوم بجلی وړو نن دپاره دونه بس دی